ګور هغه مان اوړي دي هغه دې سونو دا بازار ته څوک لاړ شي یو خو دې بازار ته راتګ راتګ هم ډېر ګران دی که نه هغه لوښې م راته پراته دي او دا جامې م ورکون کې دي چې دا ورنه کړم نو پیسې بنی نو خوراک به مونږ خاورې وخورو دا بله بل په کم اتلی څه شوې بختورې څه دي بیا کوم اختر دې کړی دی ته لکه راشه دلته کې زما هغه واسکټ ورک شو څه شی واسکټ مې نشته مړې تا کوم ځای کې یخې نو هغې کې کومې پیسې شته چا به درنه وړي روزه بار ور شه هغه تنور ته لږه هغه د هغې له مې ګلالۍ له مې روټۍ ورکړې نه ورته ما ویل مې زما په دې اوبو باندې در دې دا ماشین چلومه دا روټۍ خو راله څوک پخېږي ورشه روړه ته روزه بار په نه کارونو کې به دې کار یا الله ماله یاره ښځې یو کار نه کوو داسې تاله نشته چې ستا دې خولې دې واچو ګوره مه کوه که نه مه مې غوسه کوه که نه په سر مې در دې ګورې مه مې غوسه کوه ګوره لږه دا خوله دې ټپه که څه د ماشین کړنګار دی نو روپۍ خو یوه نه ګټې په تیاره ناستې ولې نه دا بیلونه ستا پلار ورکوي که نه او دا چې خورې نو دا ستا مور رالیږي دا چې دا مزدوري کومه نو خلک لږ دي ما دې په خدای ما نور صبر چې کوم دی هسې وایه ماشین مې کتو دا څنګه چلیږي دا همداسې چلیږي چې څنګه ته خورې دوه دوه نوړی بیا خوله کې منډې ګوره کله دې پکې دا ګوته رانله چې ستا دا جبه پکې کېده ما ماشین پې چلومه هی ستا مور ماته دا نه ویلي چې مونږ خو به زوی درکوو ورسره به دا دومره اوږده جبه درکوو مولا تا په خو کړتېږې ته و جبه زما اوږده ده یاره وایم سړو سره چې کړتېږې نه که نه نو هغې د چاله لاس له م نه راځي یاره ښځې چې ته خدای یا سپږه پیدا کړې وې یا کټمل چې زه سپږه وې ستا دې سر کې وې چې څه مې خوړلی ته له غلی شه درته وایم غلی شه چپ څه زما په سر باندې دغې خو پاس هغه لوغې دا غلي ولې شو داسې ناشنا خبره نه وه څنګه سکون شوې و که نه یو دوه منټله زه غلې شوې وم او دا سترګه سترګه دې راته ویل دا سترګې مه دغه کوه ښه او که څوک راباندې راغه که نه نو ډایرکټ به مې دې له مانرې شکورې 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 السلام علیکم او شکورې ستړی مه چې د کراچۍ نه په خیرونو ماشاءالله مالې راوړو شکور خانو لالا څنګه خیر دی الو رندار ته لالا خسته شوې بابي سلام علیکم لوی شي لوی بابي څنګه هو سب وره خو خو ما خو اوس لک طبیعت می خراب شو کینا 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 نه را باندې لابل راغو لګ لالا څنګه خیر دی شکر دی چې په خیر رالی یاره ډیر خسته کور دی ورا خرچه دې کړی دا لالا ښه نه لالا نه دا کړی دا دومره خو نه ده چې خرچې به کوي دا توس پردي بیک کې څه لټې خانه تشتې مولا دې ته پرېږده توس د هغې سره څه ما وې که نه کور کې ټول خو خیر وبېرته رالو نه ته بېګې بېبې ولې راپرېښې هغه خو ځانه بغیر پاتې کېږیم نه بس رالمه نو دا پیمو بوی تې ځي د خدای بې خوب خبر تا چې دا کراچۍ کې ګوره که چې دا خلک لږ وخاندي تا چې دې کراچۍ کې دومره وخت تېر کړو که نه څه نقدې مقدې دې راوړي که نه لالا لالا خوله چینګه که وای بابي ته نظار شه ولې بابي ما چې کومې ورځې تېرې کړې دي په کراچۍ کې لالا زه تا ته ویلی نه شم والله په فوټپاتونو باندې مې شپې کړې دي والله دې خوا به فوټپات باندې زه پروت وم دې خوا به پوډران پراته وو وټه ماشوما تا پوډر شروع کړې دي نه نه نشه مشه خو دې نه ده شروع کړې نه لالا نشه مې نه ده کړې خو بس هغه پوډرانو لوګیا بس ما طرف راته هغې لږ والی ما یا الله ستا شکر دی لوګي والی او دالتې جوړ شوې لالا دومره خو درته پته ولګېده که نه چې د مور څنګه ښایسته ښایسته زامنې او د مور او پلار ته دا خوله لږه ټپه که درته ویم پنجرې تا ته دا کارونه کې ښه ها ګوره د مور څنګه ښایسته ښایسته زامنې او څوک ولایت ته لاړ شي څوک چېرته لاړ شي پتا خو مور دومره اعتبار کړی دی ته خو پردي کلي ته تللی وې مزدوري لپاره مهندو ته څه پته وي چې مونږ بچي څه لپاره لېږو که نه او بیا دې کارونو کې شروع شي
دا کارونه کې ګورې نه زه نشه نه کوم نشه څو کوي لاله زه څه نشي ولا کار م ګوره دومره خیر خوله خو دې راته هم نه څه ښکاري اواز بالکل د نشیانو دی مکه وکړه نه خوله دې ټپه ده کوي نم دې ته به ورته ووایې هغه به ولګي زه دا وایم پنجرې چا ته دې د سګرټ مرګټ دلته ونس کې دا پڑیو بلوٹوتھ کے زما پنجری تدا لگیا اللہ دین کی تا مولا مغم کا کڑکا چ تے سم اخلا کا زوا ماویل کنا مغم کو بت کور دا زر دے ور جی بیادت نہ کو دکلی گاڑی نہ ملاوی گی سب ایک وار کا نہ نہ بابی لالا میڈے یاد چھوے ہوتا میڈے ر یاد چھوے مال بابی میں میڈے ر یاد چھوے دا زب استاد سر دلتا اسے گما دستو دستو لو گے بابی کراچی نہ راغلے ما بابی دوم نہ کٹ سفر میں کڑے اس میں بیا لے گی نو دا ابا کم جرگو را خبر داسی کار دی زما خبر داسنی موچی سمسی تلاس کم اورا با السلام علیکم وعلیکم السلام سو خبر ہے کہ او دا کم دے نہ رو رہا زخو کوال نہ شاولی خبر ہے کام تا سنگا ہے شاولی مون کر خو بل اختر را لو کوال نہ ستڑے مشی اختر پر خبر ہو رہا جی ارشن کو ما مت شو اگر ما 5000 روپے دی را پریشادی بعد سے تو چر سے تو زبا زار تھا تر مال تے وا ان والا وا ہا ہا ان والا وا اب تو کا تا غنا شور زما تو کا تے تو کسم بازار و مندی وا پکی وا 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 بولا جدا او خکارو اے ان والی کی مندی وا کنا ما را سے پکی کر جیو ذکر سن کو ما کر جی کرو وا خاص صلاوت پیسے کامی وی ہا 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 خلاص کر دے تپری دا ما پتا ما سر شو ہے کہ سچل دین دعا نہیں کہ ملئی سکئی دارا تو ہے خبر پھر جا خبر ہو رہا نا موبائل ما مار ہوا تو خا خبر ہو رہا کل رہا ہاں لو ودے تھے وے خستلا 5000 روپے بس رکھانی وی خا ما وتا ور کر رہے ہو سر نا پچھلا راز وتا موبائل کا موبائل بند کرے رہا خا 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 تو بعد سے چلو کی نو تو بعد اگے کورتا ورشی گزارا کوا پوچھ بھی جائے جا و دارا تو ہے گوار ماما اے کھلا دے ٹاپا شا آہا دے تانن زیاتے ولا کلا چا اور کو پل گاڑے روان کرے یارو را چا خبر ما اور کنا دا پکم پایا دی پے خدا گوار ماما خبر خبر ٹیلیفون کرے منگل پر منگل پر ماتا وی نہ لالا کراچی نہ دم روز پاس ریال من تے ما باندھی گزارو نہ کے اور کوٹے روڈ دے ممی نہ راز ہو کہ محبت راز ہو کہتا گزارو نہ کے بابی بابی تے نہ لالا تے سے چل دے کنا بابی لالا بھی کرے لالا راز چلو نہ گئی والله وڑو کے روڈ دم نہ مو دے پاس راجی نو غلق مینا کے